هلته تابوت اوچتېده دلته ما ویر کولو هلته تابوت اوچتېده دلته ما ویر کولو ستا د وفا د مرګ منظر هم عجیبه غوندې و خلق سم نه را ګوري تا چې راته سم کتلي خلق سم نه را ګوري تا چې راته سم کتلي هر څه یې نور کړل ستا نظر هم عجیبه غوندې و چا پټالونو چا د فکر پټالونو ځانګل چا پټالونو چا د فکر پټالونو ځانګل زمونږ په کلي کې اختر هم عجیبه غوندې و بسم الله الرحمن الرحیم د مشال ټی وی قدرمن کتونکو سلامونه نیک هیلې او احترامات هیلې لرم چې په صحت په کامل یې د مشال ټی وی په ملغلرې پروګرام کې نن ستاسو ملاقات ته یو داسې ملغلرې سره کول غواړم څوک چې د سوات ادبی الوت موجوده صدر او د ژوند او جانان په نوم یې شعري ګلدسته د پښتو ادب جولۍ ته په 2000 کې پیرزو کړې ده او د پښتو ژبې په املای تفصیلی مجموعه مخې ته راتلونکې ده نوموړی د پښتو په صنف غزل ډیر زیات عبور لري او تر اوسه پورې یې ګڼ شمېر خوندورې غزلې تخلیق کړي دي له دې وجې ورله بابا قبطه عبدالرحیم روحاني صاحب د حمزه سوات خطاب هم ورکړی دی او که د اردو غزل لیرا شو نو موږ څه چې اهل زبان هم به ورته ګوته په خوله شي دا نوموړي که هر څومره ستاینه وکړه شي نو کمه ده ولې چې د دوی خدمات د چانه پټ نه دي او د پښتو ادب په آسمان کې لکه د نمر ځلا کوي ښاغلی سیدالله خادم صاحب راسره نن په ملغلرې پروګرام کې تشریف فرما دی خادم صاحب تاسو ته په خپل پروګرام ملغلرې کې تود هرکلی کوو همدر صاحب ستاسو او د مشال ټی وی ډیره مننه کوم ملغلرې پروګرام چې ستاسو دی په دې کې ما ته بلنه راکړه او زه د خپلو مینهوالو سره مخامخ کړم او ستاسو ټولو مینهوالو ته هم ډېر ډېر سلامونه خادم صاحب که دا راته ووایي چې د پښتو ژبې په املا چې تاسو کوم کار او زیار کړی دی دغه کتاب به تر کله پورې چاپ کړی شي اول خو زه دا وضاحت وکړم چې دا میزان د باړګلۍ چې کله په 1990 کې کوم سیمینار شو په هغې کې یا په 2016 کې چې کومه دویمه مرکه شوې وه په هغې کې مې ځان یو قسم شریک کړل خو کوشش دا کوو چې په دې 2019 کې موږ دا کتاب که خیری د کتونکو لاسونو ته راورسو ډېر زیاته مننه خادم صاحب د دغه کتاب لخوا ولس ته څه تاثر ورکول غواړئ همدر صاحب هر څه چې څوک تخلیقي د هغې خامخا یو تاثر یو مقصد چاته ورکول یي په خلقو کې دا خبره دا شعور پیدا شي چې موږ دا خپله ژبه په دې خپلو حروفو کې ولیکو ډېر او د دې پورې ته سوچ پیدا شي چې موږ دې په موبایل کې یو بل ته پیغامونه هم په خپله ژبه کې او په خپلو ټکو کې ولیکو پای خو د ټولو نه یو غټ تاثر داره دویمه خبر داره چې د خلقو د ښکلي خط لیکلو سره د ښایسته خط لیکلو سره ذوق پیدا شي لکه څنګه چې د خطاطانو دا کمپیوټر زمونږ نه دغه فن اخلي او اغستونکی دی نو زمونږ دا زباب هغې کې دا کوشش دی چې یو کس په دې پوه شي چې خط نسخ به څنګه لیکم خط نستعلیق به څنګه لیکم غټ کار زما په دغې دی اصل کې دا املا خو پکې بیا ما تاسو ته ووایو چې ما ځان شریک کړلی په دغه دوو مرکو یا په دغه دوو سیمینارونو کې ما صرف ځان شریک کړی دی نوره غټه خبره داره چې د خط عربي د تاریخ نه په لږ وخت کې خلک په لږو الفاظو کې خلک خبر شي او په دې کې دلچسپي واخلي همدغه تاثر دی خادم صاحب ستاسو د شاعرۍ دویمه مجموعه به هم تیاروي څه اراده لرئ همدر صاحب د هغې مواد خو به دا خو به نه یم چې پوره شوي وي خو نه قابو به وي چې زه دویمه شعري ټولګه رامخې ته کوم خو د دې کتاب د راتلو نه پس به انشاءالله چې دغه باندې به منډه تر لکه خبره به روانه وي امکان دا شته چې د دې
پختو د شاعری سره سره زما د اردو یو مجموعه هم مخې ته راشي. ماشاءالله انشاءالله. ډیر ښه ډیر اعلی. الله دې وکړي چې تاسو په خپل مقصد کې کامیاب شئ او په څه ناڅه شکل ولس ته د پښتو ژبې او اهمیت په ډاګه کړئ. خادم صاحب زموږ د مینوال ډیر انتظار یې وکړو او د څه اورېدلو تمه به هم لري. کوم یو کلام به زموږ مینوالو ته اورول مناسب ګڼئ؟ یو غزل به درته وایم چې مطلب دې شي. خپو هی دم چې تا خپل یو تاوان ته ونه کتل، تا چې کتل ما ته او درس جهان ته ونه کتل، او تا چې د تلو وی نو زړه مې داسې وران پروت و. تا چې د تلو وی نو زړه مې داسې وران پروت و که زلزلې ستا د جونګړې توان ته ونه کتل. او شعر دی جی مننه. د خپل عادت نه مجبور وته يم تل ستا مخته، د خپل عادت نه مجبور وته يم تل ستا مخته، ما چرته هم ستا د راتلو امکان ته ونه کتل. مننه جی. او اوس دې زما د بېوسۍ تماشې خلق کوي، اوس دې زما د بېوسۍ تماشې خلق کوي، د لاسو زور دې زما روس ګریوان ته ونه کتل. مننه. اوس دې زما د بېوسۍ تماشې خلق کوي، د لاسو زور دې زما روس ګریوان ته ونه کتل. او داسې کوم جنت په ځان پسې دنیا ته راوړو، داسې کوم جنت په ځان پسې دنیا ته راوړو چې سکه زوی پسې د پلار خفګان ته ونه کتل. او شعر دې نه مې شي یاد چې تا په څه رانه مخ واړه وخو، نه مې شي یاد چې تا په څه رانه مخ واړه وخو، پس له هغې مې آینه کې ځان ته ونه کتل. مننه جی. نه مې شي یاد چې تا په څه رانه مخ واړه وخو، پس له هغې مې آینه کې ځان ته ونه کتل. او په زل طوفان کې د کورونو نه څوک نه وځي خو، فضل طوفان کې د کورونو نه څوک نه وځي خو، خادم مې آه او په مخ شړق باران ته ونه کتل. ډېر ښکلی کلام و خادم صاحب. هیله لرم چې زموږ مینوالو به ډېر زیات خوندونه اخیستي وي. غواړم چې زموږ د مینوالو سره یو بل کلام هم شریک کړي نو ډېر زیات خوند به وکړي. د دې غزل مطلب دی چې یو بل ته د صبر وصیت و ښه ویړیا وشو، یاره رخصت څه و نو په ویر په واویلاو شو. مننه جی. یو بل ته د صبر وصیت و ښه ویړیا وشو، یاره رخصت څه و نو په ویر په واویلاو شو. او وادېړه و مخ په ناخوالۍ او که د زړه نه و، وادېړه و مخ په ناخوالۍ او که د زړه نه و، خیر دی که قیامت راغې خو کار مې د سودا وشو. مننه جی. ډېره مننه. وادېړه و مخ په ناخوالۍ او که د زړه نه و، خیر دی که قیامت راغې خو کار مې د سودا وشو. غلا مې ستا د مخ په رڼا ورځې سترګو کړې ده. جی. غلا مې ستا د مخ په رڼا ورځې سترګو کړې ده. او دلته دا دستور دی چې هر جرم په رڼا وشو. غلا مې ستا د مخ په رڼا ورځې سترګو کړې ده. او دلته دا دستور دی چې هر جرم په رڼا وشو. او زه دې په دې مړ نه شم چې ستا نه بې لوزي شوي. زدی په دې مړ نشم چې ستا نه بې لوزي شوي، زدی په دې پایم چې لوز در نه بیا وشو. مننه جی. زه او رقیب هسې ګوره ډېر د یو بل بدی شو. نن مو د یو بل سره خوږوالی په جړا وشو. او شعر دی چې نوم څه د جانان، جانان مې دغلته تر غوږو شو.
نوم صد جانان جانان می دغل ته ترغو گو شو یار تل غله ش چې دا ذکر د چاو شو وا وا ډیر او مقصد جی چې ما وی زی زړګیا تا ویل ورزه خادمانو ما وی زی زړګیا تا ویل ورزه خادمانو نمستان زړو شو او نه زمانه ستاو شو ډیر مننه ډیر مننه قدرمنو کتونکو دا سید الله خادم صاحب چې هر کلام او هر یو شعر انتخاب و هیله لرم چې ډیر زیات خوندونه به مو ترې اخیستي وي هم دې سره زموږ د خپرونه سرته رسي تر بلې خپرونې پورې خپل رور حمیدالرحمن همدرد ته اجازه ورکوي په لوی الله مسپارم د خدای پامان.